دریم شدت و طغیان المنافقین دیر سرکش دیگور صحابو تا سرکش وی سلورم داده یوسفونا اولیاء اللہ بسبح والجحل دون ظالمان دید اللہ دوستانو تا قمقل وی کما من صفحا پینزم داده چه هر بیمان قمقلی کم سڑی که چه ایمان نیه قمقلی الا انو هم صفحا شپگم دایا دیپانی صالحین نیکانونا با دیپا که اللہ دی کردی دکانا ون دایا اثبات دا جهل دا منافقان ولیکن لا یعلمون بل دایا آیات کی امر بالمعروف دے آمینو کما من الناس لسم کمال دا ایمان دا اصحاب دا رسول اللہ بل دایا جواز دعوة للزندیق وقبولیت و توبت زندیر زندیر تا دعوتم شیور کولی توبیم قبلی بی بزمیلی کلی دی یو لسم بازی قبیح و قباحتون دا چان دا منافقانو دو لسم دیر رد قوی پا تاکیدات قوی و بانی فا منافقانو او بل فائدہ آیات کی دارا اے مومنانو ادب دے ورا دا دے کارون نظام و ساتے دسینے چھتا سے مقام قل نشئی ورا خوا وَإِذَا قِلَ لَهُمْ كَلَچِوَيَلْشِ دِ مُنَافِقَانُ تَا آمِنُوِ ایمان راوڑے کَمَا آمَنَ النَّاسُ لَكَ سَنْچِ ایمان راوڑے دے اگر پورا خلقو چھ صحابہ دی قَالُ دَيْوَيْ أَنُؤْمِنُ آیا منگ ایمان راوڑو کما آمن سپہاو لکسن چی ایمان راوڑے دی قمقل خلقو جواب الا خبردار انہم دوئی ہم سپہاو ہم دوئی قمقل دی ولیکن لا یعلمون لیکن دی پخپل قمقل توب نپوئی گی یا پا ایچھی نپوئی گی وَإِذَا لَقُوا الَّذِينَ آمَنُوا قَالُوا آمَنَّا وَإِذَا خَلَوْا إِلَىٰ شَيَاطِينِهِمْ قَالُوا إِنَّا مَعَكُمْ إِنَّمَا نَحْنُ مُسْتَحْزِئُونَ دی آیات کے دو صفتوں نے اللہ نور ذکر کی یہ صفت ادا دے مومنانوں سے ٹوکے کی کلا چلے مومن سمخامخشی ہوئی مخصہ سے مر گریو کلا چه دا کافر و خوال ورشوه من دای پس دوخی کولی دویم مرز داره شیطانانو ملگرده کئی ویزا خلوی لا شیاطینیم قالو انا ماکوم دل تایوی تیراز دی تیراز داره چه دا خبر خمخ کم دای کڑی و آمن نامن گا ایمان راوڑه دی نو بیای چنگ دل تراوڑه چه قالو آمن نا دوباره یاده ولی اوکر وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَقُولُ آمَنَّا التا بیل شروع کرن دلتا قالو آمَنَّا تَسَزُوَرَ جواب باو کئی امام قاسمی وی تقرار ندے مخی اللہ دے عقیدہ بیان کرا چا عقیدہ مردار دا او دے آیات کی اللہ دے معاملی ذکر کئی معاملی خرابی دی دا منافق معاملہ مخراب پڑا دا منافق عقیدہ مخراب پڑا ال دے معاملہ دا من یقول آمن ال دے عقیدہ دا او دل دے معاملہ دا منافق بتالا معلوم شی چستا رسے معاملہ رائش بسی مخی نہ معلوم ہیگی عمر رضی اللہ عنہ مخی چا سفت تو کرے او چا پلانے دیر خسرے دے وی سفر دے اسکڑے دے وی نا وی سا معاملہ دے اسراغ دے دے وی نا وی که بیا دی صفت دو کنو وام دی بارے پریدم دینا سڑے دی دو زینو که معلومی گی اسی دو چه در چه صفت دو نمکوا لقل لزینا دا لقو دا لقان دی لقا ملاوی دلو تا ویخا فار ملاوی دو تا نویخا بی دا وعدینا چه کم ملاقات شوی یو دا دی چه وعدی کری چه لکا پلانی زی که ملاوی بودا غنه دا لَقُلْ لَزِينَ چِنَاتْسَا فَمِلَوْشِ دَا خَلْقُسَا اللِقَاو بِلَا عِدَتِن چِ وَعْدَ وَعْدَ نَيُوز مخامختے رہ شدیتا
لقا ویلی کیږي. کله چې ناڅاپه د مؤمنانو سره مخامخ شي نو قالو دا بې دینه وی آمنا منګه ایمان راوړی دی. یاره خو سم مؤمنان یو الحمدلله بیا د مؤمنانو دا تندیم چپئ شکر دی چې الله دا خپل نیکان دوستان راته ښکاره کړو. ستا به دا خیر دی چې یاره ښه جنتي سره مخامخ شوم. دا جنتین دی دا او د بیمانۍ ګونګټ دی ګوره ته اوسه. وإذا خلوا إلى شياطينهم ما تدخل سلي رجزة قرآن ذكر كرده أو لفظ دخلا مشتق ده خلوتنا خلوت زان لكي دو توي. وإذا خلوا كلج زان لش يادا فمانا ده مزد سده. وإذا خلوا كلج لرش خلا په معنا د مزا سمراځي کنه قد خلت من قبل الرسل نو دوړه معنی وسو کوي. وإذا خلو کله چې ځان لشي یا کله چې لاړ شي چل لاړ شي الی شیاطینی خپلو شیطانانو لا شیطان خواله ورغی. شیطان د جمع تکثیر ده او شیطان د شتن نه مشتق دی. شتن په معنا د بعد سا لری والی سا. قاسمی وی شیطان ته شیطان ولی وی وی لی بعده عن الخیر و الصلاح دا د خیر کارون نه لری دی. دویم دا دی دا د شاته یشیتو نه مشتق دی نون پکې زاید دی معنی د سوسول. شیطان ته شیطان وی ځکه د سوی ور نه پیدا دی او د جهان اسمان په لمبو ایشتل کیږي او د جهنم په اور به څه کیږي سوزول کیږي. امام راغب لیکلی دی وای شیطان ار سرکشه ته وایي که بیا د پیرانو نه یو که د انسانانو نه یو که د نورو حیواناتو نه یي. او لفظ د شیطان اته اتیه ځل قرآن ذکر کړی دی. اطلاقات او مستاقات د شیطان. شیطان څه ته وایي؟ ابلیس ته هم شیطان وایي. د شیطانانو پیرانو مشر ابلیس سوره بقره شپږ دېرش کې فأزلهم الشیطان د پیرانو د انسانانو شیطان ته هم شیطان وایي. بقره یو سل دوه او یو سل اته شپېته کې جاسوس تم شیطان وی ال عمران یو سل پنځاویا کې شری پیرانو ته پیرې چې کله شری یو انسان تنګی هغې تم شیطان وی. بقره دوه سوه پنځاویا کلذی یتخبط الشیطان من المس د جهنم مارانو تم شیطان وی او د دنیا مارانو ته. سوره صافات پنځه شپېته کې کان نورو سو شیاطین شپږمه معنا غلط مشران او غلط سرداری کوونکي کدا د پیرانو نه یو کدا د مشرکانو نه یو کدا د منافقانو نه یو. دې آیات کې مراد دی وإذا خلوا إلى شیاطینهم. تفسیر ابن کثیر وایي شیاطینهم مانا ساداتهم و کبرائهم من احبار اليهود و رؤوس المشرکین والمنافقین. عجیب خبر ہے کڑی نا ساداتهم و کبرائهم ددی سرداران و مشران من احبار اليهود دی یهود و دمودیاننا و رؤوس المشرکین والمنافقین او د مشرکان و د منافقان و دا مشراننا. شیطانانی چوک دی مشر مشرک مشر منافق بیدین ملا. امام قرطبی وی شیاطین ستا وی رؤساؤهم و کهنتهم ددی اغا مشران و نجومین پالگر ددی کلی چه داغی خوال راشی نو توینا معکم مستاسی ملګری وو. علمی قاعده یاده کوي کلمه د شیطان کې دا نون اصلي دی ښه
او معنا د بعد صده او دلیل د اصلیت داده چې دینون باندې تنوین راځي ويتبع كل شيطان مريض غیر منصرف هندې باندې به تنوین نه راته او کالب نون پدې کې زائد شي غیر منصرف شي نو مسله دا ده چې به کې وصفیت واخلي یو هم کې الف نون یو بل بسی وصفیت خدا الف نون چې دا به غره په خیر وصف علم ولا وصف قیدم ویلی دا ظاهر داله چې دا کلمه منصرف ده غیر منصرف نه ده قالوا انا معكم مستاسی مرګری ګور عجیب وجه ده مؤمن توی آمنا او دی توی انا معكم هلته لفظ د آمنا راوړو جمله فعلیه راوړه او دلته جمله اسمیه راوړه انا معكم یو وجه خدا ده چې مؤمن په ایمان خوشحالیږي نو دلته آمنا وویلی او منافق په معیت خوشحالیږي نو دلته څه وویو انا معكم وویلی او منافق وایي دې ته چې څوک په څه خوشحالیږي هغه خبره ورته کوي پلانې وایي ډېر ښه سړی دی وایي د چا اړه نه بدی نه نه اړه چې نه بدی دا خوشي ښه دا منافق دی مؤمن ته وایي آمنا زه ته په ایمان خوشحالیږي آمنا او منافق ته وایي ته په معیت خوشحالیږي کافر ته وایي انا معكم موږ ستاسې ملګري یو د دې اصل وجه دا ده دویمه د مؤمنانو سره د رغبت او محبت نه و نو هلته یې جمله فعلیه راوړه او د کافرو سره د محبت و نو دلته یې جمله اسمیه راوړه چې دوام او استمرار باندې دلالت وکړي انا معكم همیشه د ملګری نه غوره او دویمه وجه دا ده حقیقت باندې دا بنا دی کنه معیت د دوی د چا سره منافقین و کافر و سا و با دیت حقیقت ویلی و صحابو تا خوی دروغ وی نو آمن نای و تذکر ویلی او سڑای چه کلا دروغ وی اگه بیدیت نگوری چه پا جملی پی یعنی یه وی مو که پا اسمی دروغ وی ما اینا معکم لفظ دماعا یو سل شپیتا یا یو سل پینز شپیتا زی قرآن کی را قلیلی او دا دلالت کئی پا اشتراک و مصاحبت باندی معیت دو قسمه ده یو معیت د مخلوق سره ده او دویم معیت د خالق سره ده هر یو په خپل معنا باندې مستعمل دی قیاسونه به یو بل باندې نه کې به اقسام د معیت قران تقریبا دوله ذکر کړی دی کله معیت په زمان او مکان کې معیت زمانی او مکانی بقره درې څول اخنسا یو سل دو کې کله معیت اشتراک په صفت کې الاشتراک په صفه او عمل ال عمران درې څول درې پنځوس یو سل درې نوي کې برش کله معیت رفاقت په سیری سفر مرګري یو سل شپږ پېتا ارسله معنا کله اشتراک په مجلس کې دي ته معیت وي انا عام تشبیط نساء او سنتولخ معیت کله د اجر او د ثواب نساء یو کم شپته کې برش یو کم او یا کې په ولای کما الذين کله معیت اشتراک په عذاب کې عرب و څولخ بنزوس کې کله کله اشتراک په الوهیت کې مرادی انعام نلس کے کله اشتراکی پتسشی کے پنجات دا عذاب کے نیسائی و سلشپک سولیخ کے کله اشتراک پا متابعت کی اعراب اتاتی فتح نحش کله اجتماعیت پا بعدیت رستوالی کی سورہ لم نشرح پینزم کے فینما لسر یسرا ما پا ماند علا سرازی سوره حدید پنځیش اعراف یو سل و پنځوس کې او کله کله په معنا د لزوم او اتصال سره ځي سوره یاسین نولس کې برش
د الله معیت د مخلوق سبب دو قسمه دی. یو تمعیت عامه وی دا په اعتبار د علم او د قدرت سره دی. الله د ټولو بندگانو سره د علم او قدرت سره وهو معکم اینما کنتم. او کله کله معیت خاصه ای چې هغې ته معیت د محبت او د نصرت ویلی کیږي، معیت خاص معیت چې قرآن د هغې اسباب ذکر کړي دي، تقوا. سوره بقره یو سل څلور نوي کې، صبر بقره یو سل درې کې، مون زکات قرض ایمان په کتابونو باندې سوره مائده دولس کې، احسان او تقوا سوره نحل کې، دیر آیات کې چې الله وایي انا معکم د معیت د عقیدې دی. ورته وایي انا معکم، یقینا موږ ستاسو عقیده کې میو او موږ ستاسو ډله کې میو. اشتراک په دین او عقیده کې مراد دی. نو بیا ته هغه تپوس کوي ولې موږ ته دروغ وایوئ؟ ظالمانو پرون چې هغه مؤمنانو سره اسوئ تاسې الله، خو د منافق خوله خو سم د مار خوله ده، هغه به په یو خوله کې دوه جبې ساتي. نو هغه ته جواب کوي انما نحن مستهزئون، موږ خو ورغلي وو چې هغې پسې ټوکې کولې، هسې هسې ټوکې مو پسې وکړې او لاړو راغو تې ملګري نه وو. مستهزئون ټوکې مو غیب څه کولې. څلور دیر ځای قرآن کې د استهزاء ماده راغلې ده. استهزاء څه ته وایي؟ مسخرې او ټوکې ته یو چاپ سي، دې ته استهزاء وایي. اصل کې حزن عربی کې حقارت او سپکوالي ته وایي. چاپ سي جو ټوکې کې خو سپکې یې کنه. شیخ الاسلام وایي استهزاء څه ته وایي؟ السخریتو وحمل الاقوال والافعال على الحصل، د یو چا خبرې او کارونه په ټوکو باندې اړول، دې ته څه نوم وایي؟ استهزاء وایي. قرآن کې د استهزاء حکم، اسلام کې د استهزاء حکم، دین پسې د دې څه حکم دی؟ یو دا دی چې دا سبب د کفر دی. سوره توبه پنځه شپېته شپږ شپېته، بقره دیارلس او ورپسې آیات کې راځي. ګوره دې خلکو ټوکې کړې وي، الله وایي قد کفرتم بعد ایمانکم، تاسو کافر شوي وي. امام ابن قدامه وایي مغنی کې، چا چې الله پسې ټوکې وکړې یا دین یا رسول پسې ټوکې وکړې وایي دې کافر دی. دولسم جز دوه سوه اته نوي کې المغنی ابن قدامه لیکي، من سب الله سوان ما زهن او غیره او استهزا بالله او بی آیاته و رسوله فقد کفر. امام قرطبی د قاضی ابو بکر ابن عربی نه نقل کوي و استهزا په دین په صدا کفر دی که په هر طریقه باندې. اتم جز کې وایي شیخ الاسلام رحمه الله مجموعۃ الفتاوهم جز کې وایي استهزاء د الله په آیاتونو پورې او پیغمبرانو دین پسې د ټوکو پسې د کفر دی وایي. اذان پسې ټوکې، دین پسې ټوکې، ګیری پسې ټوکې، پیغمبر پسې ټوکې، قرآن پسې ټوکې، کعبه پسې ټوکې، په دې انسان کافر کیږي. او شیخ الاسلام السالم المسلول علی شاتم الرسول کتاب لیکلی دی، درې سوه اویایمه صفحه کې وایي چې دین پسې ټوکې کول دا د ایمان سره منافات لري. دلته یو څو مهمې خبرې چې هغه زمونږ استاد اصلاح پرې وشي. یو دا دی، کوم اسباب د استهزاء دي؟ دا ټوکې خلک ولې کوي؟ نو یو سبب یې دا دی، چاپ سے چې ټوکې کوي هغه سره بغض او کینه ای. نو دغه بغض او د کینې د وجه نه دغه انسان پسې ټوکې وکړي. سوره عرب نه پنځوس شپېته، انعام یو سل درې پنځوس کې
ګڼو آیاتونو کې دا راغلي دي. دویم دا دی النقمتو علی اهل الخیر والصلاح، د خیر او د اصلاح خلق بد ګڼي ځکه پسې ټوکې کوي. اعراب دوه دیا بروج اتم کې وما نقموا منهم الا یؤمنوا بالله العزیز الحمید. دریم الفراغ وحب الضحك على الاخرين، دا ټوکې ولې کوي خلق وزګار شي او دا د خوند ورکوي چې نور خلق وخندوما. حدیث کې راځي انسان یو ټوکه کې یو خبره کوي د ده پسې ګمان نه وي چې په دې به زه ګناهګار یم، خو تبلغ ما بلغت فیکتب عند الله مسخوطا او کما قال علیه السلام. ټوکه کې داسې یو خبره وکړي چې الله ولیکي چې ده ته زه غصې یم، زما دښمن دی. ښه مسلم احمد کی حدیث دی او نبی علیہ السلام وی هغه سړی دی تباشی چې دروغ وایي چې خلق وخندی، ویل له وویل له. بل دا دی چې کله ټوکې کوي عجب او لوی انسان کې راشي. سوره کهف څلور دیرش زخرف دو پنځوس کې ټوکې کوي تقلید الاعمى لاعضاء دین الله، بی دلیل د دین دشمنان او سروانی د دین دشمنان خلق دی بی دلیل د سروان دی. سوره زاریات 253 کې حب الدنیا و تکثیر المال بی ای صورت کانت، دنیا جمع کول دای مقصدی کفاره صورتی. الله او رسول پورې دی ټوکی وشي چې زه روپۍ پیدا کوم وای. اتم سبب مرافقت اهل سوء والعصيان، غلط مرګرو سچ کیناستی به ودا بیماری ترش. نهم دا ټوک چې کوي څه دا تحطیم و مکانت الاخرین، د بل انسان عزت ختمی بس دی ټوک شروع کیرا ټوک پسې وکړه چې هغه ذلیل شي. لسم دا ځان له تسلی ورکوي، خیر دې پلانې خو مخکې شو راځه ته ځان له تسلي ورکا، هغه څه ټوکې وکړه بس ذلیله به کې. دا ډېر ذلیل خفکار دی د ټوکو ضررونه اسرار الاستحصاء. یو دا دی چې د ټوکو په وجه باندې اجتماع خرابیږي، ټوکې چې دې شروع کړې بس خلق بل نخوریگی. دویم دائی چه در توقو پو وجه انسان تا دشمنی جوڑیگی. سلف و بداوی دی لکل شین بزرون و بزر العداو و تی قلم زاها، ده هر شی او تخمی او ده دشمنی تخم چه دی اگر توقی دی بس. دریم دائی تولد الرغب بالانتقام، کله چې ټوکې کولې نو ستا کې به دا جذبه وي چې زه خپله بدله واخلم. اوس نو بدله چیرې بیا کله سړی جنګ ته ورسیږي کې. څلورم سبب ضرر حصول الحوان والحقاره بالمستهزئ، دا کوم سړی چې ټوکې کوي د ذلیله کیږي. عمر رضی الله عنه ویلي وو من مزها استو خود په بیهی، چا چې ډېرې ټوکې شروع کړي سپک به شي. عمالو ته لیکلي وو خلک به ټوکو ته نه پرېږدي. سعید بن العاص ویلي وو لا تمازه شریفه فیحقد علیک، عزتمند سړي سه به ټوکې نه کوي، د هغه د سترګو نه به وغورځېږي چې دا څه لوچک سړی دی. ولد دنیا فیجتری علیک، رزیل سه به ټوکې نه کوي، بل به زړور شي سما باندې به په شرمونو باندې وشرمئ. محمد ابن منقدر شعب الایمان کې به حقی د هغه قوم نقل کړی دی وایي سبق لتلم مور مې کېنولم، ما ته ویلې بچیا ټوکې نه کې، که کله دې ټوکې شروع کړې نو استخف قدرک به بس پک شي. ښه طالبانو ورونو ټوکې به نه کوئ. ښه بل دای چې کله یو سړی ټوکی کوي د الله غضب ته متوجه کیږي.
بل دارے چھے چھو ٹوکی کئی نو چھے چاپ سے ٹوکی کڑی قیمت کے باتی نیکی اگو آخلی نو بے حسنات ختم شی بل دارے چھے کم سڑے ٹوکی کئی اللہ بانی دا اللہ پہ صدد تسپک اخکاری چھے اللہ دا سڑے ری ولی دسی کاؤسر جدسی نیم کڑے سڑی پسے ٹوکی کئی نوونی نلندے رنگ دے تو رے اللہ بانی دا اعتراض کی چھے ولی دے اللہ دسی کول علماء وئی وئی دا ٹوکی زڑا مڑ کئی او غفلت سڑی کی پیدا کئی بلدہ دے چھے ٹوکی دا کافروں دا منافقانو علامہ دا بلدہ دے چھے کمی انسان ٹوکی کئی نو آگا حق نشی قبل اولے امام ابو عمر یوسف ابن عبدالبر دا قول ابن مفلح الاداب الشرعیہ کے نقل کرے دے وی کدا غواڑی چھر یو سڑی سمی ورولی و دوستی پا دیشی نو تب دو کارکے یو با وعدہ و سپورکے وعدہ خلافی بنکے دوست سچر وعدہ خلافی وکڑا کنن بس دوستی دی ختم کڑا او تو یم داری چھر تب او سٹوکی نکے کسر ربا جلی ونی ربا سی رازای مرالک گپ شب بولگو میمون ابن مہران اغویلیو وَإِذَا كَانَ الْمِزَاهُ أَمَامَ الْكَلَامِ فَآخِرُ الشَّتْمُ وَاللَّطَّامُ عجیب خبر کردا وَإِذِ ٹوکو کی کہ اول خوشحالی خو آخری کنزل او چطیری خوا ٹوکی کہ یو وی تدسی او بل وی تدسی ہے پیرا پاسی گی یو بلے دا مخنا بس زڑا کاسا جوڑا کردی کمی سے یو بل بانی واز کرتے جوڑ کردی ٹوکو تسکار دے خضو کلامی مارے نڈیری بچی کینی ارو اکی خلی چنگی ہوئی ٹوکی او بل بس کئی نداکار ندے پکار دیر احتیاط پکاری بائی سڑی کم دا خضو خیر آگلی اڑی ٹوک ماری خلقو یر اپلانے اڑی ٹوک مار دے اپلانے دیر ٹوک مار خسرا ٹوک مار سمان اڑی رزیل انسان دے اما نکے بائی چی دا محمد ابن منکدر دا مور وسیعتونا ارا مور خپل بچی ته وکی زویا وزی خو بر ټوکې نه کې مزاح چې نه خوش طبیعتي چې وته وای یو سخریه ده یو استحزا ده یو مزاح ده سخریه او استحزا چې نه ده خو لوی ګناه ده سړو خزو باندې حرام ده د منافقانو صفت ده مزاح ده خوش طبیعتي چې وته وای کنه دا جائز دا خدا بچر تا لگا لگا کے رسول اللہ علیہ السلام درش پیت کالو کے طول درش مزاح کڑے وی صحابی سے اٹوکے وکڑے او تو یا رسول اللہ تٹوکے کے اگو از مال اخلینے چی چو زیدہ حق دے دی مثال صحابی را گئے او تو این زلیہ دے نا اٹھ اٹھ لاسو دے دی زلیہ دے اٹوکے اسا اکڑا لاسونه خیسی دی زلیه دین حقیقت دین بل راغلی وقتی ویلی و زلو زونه نی غبو نو غبو نی غلق چایی بودای راغلی و نبی سلام خوالو تاوی یا رسول اللہ ری جنت تا بسنگ زمان نبی علیہ السلام تاوی بودای گانی با جنت تا نیزی خواه ابودای پا جڑاشوا محمد رسول اللہ نوزمان زوانی خونده را ریز بودای ما تا بسنگی یارا اوڑای با جنت تنزی رسول اللہ توینا انشانا ہن انشاء فجعلنا ہن کارا بڑای تاب اللہ نوی پیغلے کی جاڑا مو درشکلن جی درشکلن جی نئی بننا جوڑا شی فجعلنا ہن کارا عربنا ترابن لی اصحابی الیمین سورہ واقعی آیاتی اتویو بانڈا چی راخلے ہو یا رسول اللہ مالو خراکا نبی سلام اتویو دی لَأَحْمِلَنَّكَ عَلَىٰ وَلَدِنَا قَتِن دو اوخی پا بچی با دی سور کم او تو یا رسول اللہ نوزو با دو اوخی پا بچی چاو کم نو نبی علیہ السلام توی دا طول اوخی اوخان دو اوخی بچی کن دا زگاٹی نخونی دی پیدا انس رضی اللہ عنہ دا غرور ابو عمر ورکوٹ بلبلو سو اگئی سمرس شو معشوم ناچی مر غیو رکشیو میو توی چی اغسشو اغدل جڑا گو رجی کم وَتَوَيْ أَبَا عُمَيْرُ مَا فُعِلَنُّ خَيْرُ ابو عمیر آقا بلبل توتی بانے اسے چلو شو لو بھی ٹوکے اسا اکڑے
زمونږ استاد مجالس کې منګه خو په یو وخت کې په زرګونو ټوکې کوو. د الله نبی درې شپېته کلونو کې څو ټوکې کړې وې؟ درې ټوکې کړې وې. ټوکې به ډېره وای نه ښه استاد طالب له ورشي وایي دغه دی ده مونږ ته یو وصیت وکړه. منګه تاسو مو ټول طالبان یو زم طالب یم او تاسې مې وایي خو زه خیر دی اوس ته زه لګیم نو تاسې ته وصیت داری چې ټوکې مه کوئ د چا سره. عمل به پې کوو که نه؟ انشاءالله که دا غواړئ چې زموږ علم برقرار پاتې شي چا سره ټوکې مه کوئ. کم عالم کم طالب چې هغه دا ټوکې او ګپ شپ ډېر کړی دی تاسې ګورئ د هغې نه الله خیر نه دی خور کړی. ملا به ښه ملا به بیان به کوي په دې سوچ ټولي چې خلک وخندوم او ټوکې وکړم او فلانې دی خو الله یې په هغه خبره کې خیر نه اچوي. من کله د یو عالم واقعه یا څه شی ویو دې کې زموږ نور مقصد نه وي خو دې دپاره مو ویو چې کله تاسې لږ ذهنونه لږ بیدار شي دې باندې. ګوره دا منافقانو دی ویلې موږ ټوکې کوو دی پسې ویسالق الذین کله چې مخامخ شي ناڅاپه د خلکو سره آمنو چې ایمان راوړی دی قالو دی وایي آمنا موږ ایمان راوړی. ویزا خلو کله چې لاړ شي یا ځان له شي الی شیاطینهم هغه خپلو مشرانو ته. دلته د شیاطین نه څوک مراد دی؟ یا د دین هغه علما د دی مراد دی؟ شیطان یو ته ویو ځکه کار د شیطانۍ کوي. او یا د دین مراد اکبرای دی لکه مخکې مې وویلې. قالوا دی وهی انا معکم یقینا من ستاسې ملګري یو انما نحن مستهزئون بے شک من دیو پور ٹوکی کون کیو. مستهزئون سمانا مکذبون بے ما ندع الیه قرطبی وی دا من چې کوم شي ترا بلی من دا غی تکذیب کو چې تاسو دروغ وی وی مړه. دویما معنا مکذبون مستهزئون معنا سو سپک گنو د دې خبرو لا د سپک خبرې وای به موږ دا غو خبرو ته غوږ نه کړو. الله یستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. آیات کې د دې یو بل قبیح صفت الله ذکر کړی دی هغه دا دی چې دوی سرکشه دي طغیان والے دي او یا مهون حیران او پریشان دي. یمدهم فی طغیانهم یعمهون او دا الله او یستهزئ بهم دی جمله کې لفظ دا الله یې مقدم کړی دی د تاکید دپاره او دې نقطې ته اشاره دی. دا کار الله بې واسطې کړی دی چې دوی پسې به الله ټوکې وکړي. بې واسطې الله دا کار کړی دی. علماء وی دی نکتے تا اشارہ دا.